السلام علیکم دوستانو، زه یم سلام او تاسو ګورئ سلام فارمسي چینل. دوستانو نن دغه ویډیو کې خبره کوو د سیرولین شربت باره کې. دوستانو دا څنګه استعمالیږي او څه فایدې لري او کم نقصانات یې دي. که پوره معلومات کول غواړئ نو ویډیو تر اخره وګورئ او که نوي دوستان یاست نو سلام فارمسي چینل ضرور سبسکرایب کړئ. دوستانو سیرولین شربت زما سره موجود دی. دا په هر میډیکل سټور کې په اسانۍ سره پیدا کیږي. دوستانو کله چې په سینه کې جراثیم پیدا شي نو سینه زیات درد کوي او بلغمي ټوخی وي، د سالنډي تکلیف وي. دوستانو په دغه تکلیف کې سیرولین شربت استعمال کړئ. 2 کڅوړې سهار، 2 غرمه، 2 ماخستن. نیم ساعت به بیا نه اوبه څښئ او نه به خوراک کوئ. ولې که خوراک وکړو د شربت چې کومه دوایي د هغه له منځه ځي، نو نیم ساعت وروسته به خوراک وکړو. دوستان دا د بلغمي ټوخي لپاره، د سینې د جراثیم لپاره، د ستوني د الرجي لپاره، د سالنډي لپاره ډېر بهترینه شربت دی. له ټولو دوستانو څخه درخواست دی چې سلام فارمسي چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک او شیر کړئ.